دا درس به نړیوال مراجع د پښتنه کوي کنه کوي خو ټول یو ناټو استرالیا په وزونو ناټو په چوکاټ کې پراته دي یعنی که هغه جنایت کړی دی خو ناټو جنایت کړی دی ناټو چې جنایت کړی دی نو امریکا به څه پښتنه وکړي انګلستان او دغه سازمانونه چې د دوی په پیسو باندې تمویلیږي کار کوي دی به څه پښتنه وکړي لیکن دا جنایت خو افغانستان کې شوی دی افغانان به وژل شوي وي افغانانو ته به ضرر رسول دا هغې نه زیاته چوپتیا خو په افغانستان کې ده په نړیواله رسنیو کې خو بیا هم یو څه نه څه ویل کېږي لیکن په افغانستان کې زموږ د بشري حقونو سازمان زموږ حکومت زموږ رئیس جمهور زموږ دا ټول سیاسون حتی دا اپوزیسیون حتی جهادي رهبران دا ټول چوپه خوله دي ولې حساب هغه څوک کوي چې څه ورکوي ورکوونکی حسابوونکی دی په افغانستان کښې تاسو ته جناب شفیقي صاحب ته دا معلومه ده چې موږ حتی تر نور نړۍ د مستعمرې په محدودۍ کې ډېر مخته ولاړو په جهان کې دا قضایي مصونیت چا استعمار ته نه دی ورکړی حتی د خپل شرم یې هم نه دی ورکړی چې دا ملت راخبر شي نو بیا څه راته وایي موږ خو قانونا ټول شیان ومنله موږ په افغانستان کښې کله چې د متحده ایالاتو سره د امنیتي تړون امضا کوي چې تقریبا په عین الفاظو سره د ناټو سره هم امضا شوی دی موږ قضایي مسؤولیت د دوی جنایتکارانو ته د افغانستان په محدودۍ کې ورکړی دی معنا دا چا چې دا امضا کړل لاسلیک یې کړل ډېر یې سخاوت وکړي تر اندازې زیات جنایت یې وکړو افغانستان سره سخاوت څه خو اوس دغه مسله دغه غوښتنه خو د افغانستان حکومت کولی شي سیاسي احزاب یې کولی شي خلک یې کولی شي چې دغه راپور د افغانستان کې د جنایت په اړه دی او دا پرېږدي چې باید نشر شي نو ښه حداقل دغه پوښتنه خو کولی شي دغه پوښتنه خو دا اوس ځواک صاحب دغه لحظه چې موږ تاسې خبرې کوو دا ځکه دغه دغه هغه 2001 قرارداد او د امنیتي تړون کې محکمې ته د تګ نه منع کړی شوي د څه ویلو نه خو نه یې منع شوي یا حکومت خو هغه د ټولو شیانو خپله ځان منع کړی دی چا نه دی منع کړی پاته سوه دا رسانی د بشر حقوق تر عنوان لاندې سازمانونه کله چې تاسې وګورئ یو څه به ځانونه نه خطا باسو سره د دې چې دا د نن شروع دا بحث کول دا هم د افغانستان د یوې رسانې دخوا دا بحث شروع کړی دا خپله معنا د دې لري چې آواز پورته سو او ښه کار دی اما پاته سوه د بشر د حقوقو کمیسیون په افغانستان کښې د دوی دخوا نه بدیږي هغه پروژې چې استعمار درلودې او لري او د استراتیژیک لوړو اهدافو تر عنوان لاندې تاکتیکونه وضع کوي یو تطبیق کوونکي هم په افغانستان کې له بده مرغه سازمانونه دي چې دوی هم د دوی په استراتیژیک اهدافو په تحقق کښې برخه اخلي ښه په دې کې هېڅ شک نشته چې شریف او د دې وطن دا مکلفیت د چا دی په قانوني لحاظ په حقوقي لحاظ جنایت شوی دی د افغانستان کې د هغه په اړه یو راپور یو چا جوړ کړی دی او د هغې د نشر مخه نیسي نو د دې په وړاندې د غږ پورته کولو مکلفیت د چا دی څوک مکلف دی چې دغه د افغانستان د حکومت تر عنوان لاندې دوی په افغانستان کې محاکمه نه ده اما په دې معنا نه چې دوی د محاکمې نه خلاص وو د محاکمې نه خلاص نه دي خو په افغانستان کې د افغانستان په قضایي حوزې کښې د افغانستان د قوانینو پر اساس دوی نه محاکمه کېږي ولې په دې معنا نه ده چې د نړیواله بینالمللي جزایي محکمه دې عکس العمل د دوی په مقابل کې ونه لري نو لازمه ده چې ټول ملي
دغه جوړښتونه ادبی او حقوقي جوړښتونه دا حق لري د خپل رسنۍ چې د اواز پورته کی چې دا جنایت سوی دی او دا د دوی مکلفیت دی هغه دا خو په نړیوال جرم دی دا په ملي جرایم کې نه دی دا په هغه جرایم کې شامل دی چې جهانی جرائم دی د جهانی جرائم د پاره موږ جهانی محکمه لرو چې باید دا تلبلسی چې د محمد ترامپ خبره درته وکړل چې و دا محکمه ته خورا درد نیولو چا ته ډیر واضح و چې اسرائیل او زموږ نور حامیان ته کوچکترین اکسل زموږ د جدي اکسل ما سره به مخامخ سي نو عرض می دادی چې دا زموږ ټول مکلفیت دی چې دا جانی نړۍ ته وپیژنو او که په رښتیا هم دغه بیني نړیوالې محکمې د دې وس پیدا کوي اوس خو داسې معلومېږي چې هغه هم لکه موږ غوندې بې وسه معلومېږي کې وس پیدا کوي دا په نړیواله جرایمو کې ده چې په افغانستان کې محل یې د افغانستان جغرافیایي محدوده ده او دا باید ته قضایي څېړنې لاندې راسي جانیان باید ده د دغه جزایی دیوان د اساسنامې عکس العمل ورته وشول سي او دغه اساسنامې پر اساس باید دوی محاکمه سي او بل اخره جزا دا زموږ ټولو ده حتی حکومت خو کاغه تړون امضا کړی دا په دې معنی نه لري چې دا جزایی بینی محکمه دي هیڅ څه نه دلته خو د محکمې نه یعنی هیڅ محکمې تر د تک حق موږ نه لرو نه په افغانستان کې او نه د افغانستان نه بیرون لیکن دیو گزارش د نشرول حق موږ نه دی اخصل شوې دلته جنایت شوې د گزارش خو باید نشر شي کنه خود نه دغه خلل دا اخصل شوې موږ نه یا ما کړه دی چې ستا حقوق ټوله تخپل سر کړی دی نو عجب ودی ته نه چې تو کې در څه واخلي موږ دغه د حکومت تر عنوان لاندې جوړښت دومره متیول امر دی دومره متیول امر دی چې وګوره هغه به بمبارد وکړي مسؤلیت به دی اخیستل نو تر دې نه څومره یې توپ تالیدلی دی نو یو حکومت چې تر دغه حده مریي بیا د خلکو مکلفیت د دې حکومت په وړاندې څه دی په دې وروسته بحث کوو شفیقی صاحب مخکې تاسو ورباندې بحث وکړو چې هدف څه دی یو خو درسته ده چې د استعمار په وړاندې د ودرېدو روحیه ووژل شي د خلکو ټولنه د رهبرۍ نه د مشرانو نه شي نو د هغې دپاره جنایت لازم دی چې وشي لیکن د دې جنایت په نتیجه کې دوه تروریستي ډلې چې طالب او القاعده یادېدل اوس خپله د دوی په قول په دوهویشت ډلو باندې بدل شوي دي دغه دوه ډلې په دوهویشت ډلو باندې بدلول هم د پالیسۍ برخه وه او دا جنایتونه په همدې خاطر کېدل که څنګه یو مشکل همدغه دی ځواک صاحب کله چې متاسفانه د نوي استعمار خو طریقې ډېرې زیاتې دي بېلابېلې دي وسایل هم دوی په اختیار کې لري او متاسفانه یوه لاره همدغه ده چې مقاومت او چې پوهیږي چې دغلته مقاومت ایجادي او دوی ورته ضرورت لري چې باید ایجاد شي هغه بیا رهبري کوي کنټرولوي او د همدې لپاره چې قوت یې ختم شي هغه په څو ډلو ویشي بیا یو د بل په خلاف هم استعمالوي یو د بل په خلاف یې په لاشعوري ډول بالاخره یو د بل خلاف درېږي تاسو وګورئ القاعده او طالبان و په افغانستان کې تر یوه حده پورې سره هم نوا و همغږي و دغسې پیښې منځته راغلې چې طالبان د القاعده نه مجبوراً جدا شول او جدا کېدل نوې ډله راپیدا شوې داعش په نامه نور حرکتونه راپیدا شول خصوصا په افغانستان کې ګوره دو طرفه دواړو لوریو ته دا مشکل پېښ شوی په داخل کې د حکومت دننه ادې په ځای چې نړیواله ټولنه دلته راشي د خپلو شعارونو سره سم لکه مخکې چې جناب دادره صاحب ورته اشاره وکړه دلته یو ښه حکومت جوړ شي هغه ناخوالې چې په خاورې هغه د منځه لاړې شي یوه ښه اداره مسلطه او ملت ته خدمات وړاندې کړی شي جنګ خود به خود ختمېدو دلته یې څه وکړل د موږ نسبي چې د افغانانو په منځ کې نسبي یو یووالی او توافق و یو د طالب سره به یو څه حساسیتونه وو دا یې وویشل په سمتونو
په قومونو بیا په خپل منځو کې ته دې اندازې پورې چې احزاب یې دیوې نظریه چختن احزاب یې په ډلو وویشل، هغه یو د بل په مقابل کې ودرول، نیم یې تقویه کړل، نیم محروم پاتې شول. په مجموع کې افغانان یو د بل سره لاس او ګریوان کړل. دغه دیموکراسۍ پلویان یا د غرب پلویان هغه یو د بل سره لاس او ګریوان کړل. کله سره دي اشرف غني هم د غرب نه راغلی، پخوانی ولسمشر هم د غرب نه راغلی و، هغه خو یو څه جهادي سابقه لري خو احدي و نور و، یو د بل سره لاس او ګریوان کله متحد دي. نه دیموکراتان په یوه لاره لاړل، نه جهادیان په یوه لاره لاړل. دا د طالب او دغه نظام ته د ټولو ډلو تمام چې اختلاف و هم نور یو تقویه شو. بخښنه غواړم، دلته که په افغانستان کې سیاسي ګوندونه متفرق شول او تقسیم شول او بې اتفاقه شول، سیاسي جوړښتونه زموږ کمزوري شول، لیکن ترهګرې ډلې که ډېرې شللې کمزورې نه شللې، لا پیاوړي شللې. هغه ډلې چې په ډېر محدود ځایونو کې حاکمیت اوس 50-50% برخه نه زیات حاکمیت هغې سره دی، داعش یو بل ګواښ دی که نورې ډلې شته که نه شته. جنایتو نتیجه کې ترهګر لا قوي شول. نه داسې شوي، هغه چې قوي ځینې د همدغو ډلو مثلا طالبانو هوښیاري وه. طالبان غوښتل یې چې د پخوانیو مجاهدینو په سرنوشت اخته کړي، مګر طالبانو یو څه هوښیاري وه که خپل قوت یې وساته. نور خو دې ته بیخي کار کوي، برالله دې ته کار کوي، شواهد یې شته، ټوله دنیا په اعتراف کوي. دي موږ په ولسي جرګه کې بحثونه پېښ شوي چې په هلیکوپترو کې جنګیالي یوه ځای نه بل ځای ته تللي، معاصرې ماتې شوي. دا خو ټول لاس دی پکې. او دا دوه ویشت ډلې چې یادي، دا د ځینو خاصې نوم دی، هغه مهمې ډلې چې یادي هم د داعش او طالب دی. او داعش او طالب هم اوس داسې فکر کوي چې یعنی په خپله د غربیان هم ورسره په دغې دي، دوی هغه اصلي نقشه داسې ښکارېده، یعنی یو اټکل داسې و. زه داسې نه وایم چې مشخص به څه رقم وي، دوی خو اصلي پروګرامونه ډېر وروسته افشا کوي، موږ خو وروسته پرې پوهېږو. اټکل داسې و چې نور د طالب هغه کله چې په 2014 کال په پیل کې اوباما اعلان وکړ چې نور د طالب د امریکا دښمن نه دی، معنا هم دا وه چې طالب سره به دوی سیاسي جوړ جاړی کوي او دا جنګ به سپاري داعش ته چې د افغانستان د سرحدونه یې واړوي منځنۍ آسیا خواته. هماغه وخت نه پروګرام دی دوی داسې ښکارېدو چې دغه رقم وي. طالبان غواړي په د سولې په پروسه یې ورګډ کړي، هغه هم په همدغه منافقانه شکل چې په قومي شکل په قومي ترکیب یوه ډله به دوی د پښتنو په نمایندګۍ، د نور به همدغسې د نورو ډلو په خپلو کې به په سیاسي لانجو مخته وي. کله کله به وسله وال هم یو د بل سره نښلي، د امریکا و پوځي اډې ارامې دلته به ناست وي، جنګ به یې اخواته شروع کړی وي. بیا چې داعش ونه توانېدو ته یوه حده په د افغانستان جغرافیه په فکری لحاظ د داعش د فکر سره جوړه نه ده، یعنی ډېر هغه ډلې دلته نشته، سلفیان دلته کام دي او نور هغې. په هر صورت یو څه وځنډېده. یو بل د طالب په خپله د طالب ځینې اقدامات یې وو چې دوی د ډېرې تجزیې او دې مخه ونیولای شوی. اوس لنډه هغه اساسي خبره دا ده چې دوی هڅه همدا ده، د استعمار هڅه همدا ده، د امریکا په مشرۍ د ائتلاف هڅه دا ده چې طالب به او دغه جنګیالۍ ډلې دا هم په خپلو کې په تکه تکه شي، ویشل یې وي، کله په یوه لاس کېږدي په مستقیم او غیر مستقیم ډول یې د یوه ګواښ په حیث سره مطرح کړي، کله یو بله ډله چې د دوی سره ډېره جوړه نه وي هغه لرې کړي او بله راولي. دلته په داخل کې هم همداسې دي، دغه خواته هم همدغسې دي، سیاسي اختلافونه بیا ته رسېدلي. ګوره دغه حالت که دوام کوي، موږ به متاسفانه ته همدغه شوم تور سیوري لاندې وو. د موږ د نجات یوازینۍ لار دا ده چې افغانان په خپلو کې سره متحد شي، وپوهېږي چې موږ د پردیو لپاره جنګیو، پردیو لپاره دلته اختلافونه پالو، په ډېرو وړو مسایلو سره ښکېل یو، درګیر یو. دغه د وطن سرنوشت هم په مجموع کې چې استقلالیت هم دی هغه هم د لاسه وتلی،
او د یو بد جنگ دی یو ناوړه جنگ کاری چې په هغه کې دغه اختلاف یو ټول لوري ته په مجموع کې د افغانانو تمام دغه اختلاف یو فتنه ده او د اصلي لامل یې هم دا استعمار دی چې موږ په منځ کې دی لمنه ویلی ورته د درصاب دغه فتنې د رامنځته کول لپاره امریکا جنگی جنایتونه کوي دلته او په همدغه خاطر د محاکمې له تیښتې ټولې لارې د محکمې د محاکمو ټولې دروازې تړلې دي لیکن زموږ حکومت صحیح د محاکمو ته مراجعه نشي کولی دوی محکمه کوي نشي زور پرې نه رسیږي لیکن دغه جنایت خبرې خو پرې کوي شي دا خو بربنډول یې خوشي دغه جنایتکاران بربنډول یې خوشي هغه کار هم نه کوي نه یوازې دا چې هغه نه کوي ستاسو په قول جنایت امریکایان کوي او مسؤلیت یې دا اخلي نو کله چې یو حکومت دونه فرمانبردار او متی د استعمار وي د خلکو مکلفیت د دې ملت مکلفیت د دې حکومت په مقابل کې څه دی ځواک صاحب وګورئ دا ستاسو تلویزیون رسانه ډېر خلک یې اوري په دې چې دلته رک او رک خبرې کېږي زه وایم چې زموږ د پولو د ساتلو قدرت زموږ سره شته یا یعنی جغرافیایي محدوده خاوره ارضي تمامیت او استقلال قوت موږ نه لرو چې وي ساتي د چا دی خوانه بدیش فضا د چا سره ده زموږ سره نه ده یعنی نه پویږي چې خارجي ادب راغی او یا ووتی دا یې دوی خبرې درېمه خبره ده چې دا درې کسه چې دلته ناست یو چې خپل کور ته ځو ماشام حتی د ورځې مسؤلیت لرو نه د چا مال نه د چا عزت او نه سر مسؤول دی نو نور دغه حکومت مشروعیت چیرې دی جناب زواک صاحب نه په شرعي لیاز او نه په قانوني لیاز دا د دې وړ نه دی چې پاتې سي په لومړي ګام کښې خو دی معنی دی د ده د اخیستلو دپاره بهترینه شرایط او دی نسي کولی چې دا بحران هم کنټرول کړي زما پیشنهاد دا دی دوی دا کار نه کوي ما امید ځینې لره او نه کوي دوی اوس په دغه اخته دي چې څنګه څلور یا پنځه ورځې نور هم پاته سم په دغه ماموریت کښې بیا مې کار جوړ دی ولاړ بسم دا ټوله په پوهېږو تکراري خبرې نه کوو زموږ دپاره یو چانس اوس راغلی دی او دا چانس د افغانستان اولس په رق زور راوړی دی په قرباني په زور یې راوړی هغه دا دی چې د امریکا څخه ګاونډیان هم په عذاب شوي دي د افغانستان موږ دغه ګاونډیان چې د دوی څخه په عذاب دي که زموږ سره یې انډیوالي کول کې نه کول اوس تاریخي جبر دی چې باید زموږ سره یو ځای شي د دغه یو ځای کېدو څخه باید ګټه پورته کړو لکه چې جناب شفیقي صاحب ویل او تاسې هم اشاره ورته وکړل چې د ملت یووالی خو اساس دی دغه وخت اوس وایو چې داسې جرګې جوړې کړو چې سیمه ایزې وسي او د خپل وطن شیرازه په ټینګه کړو د دې حکومت څخه زما په عقیدې شی نه جوړېږي هغه څوک چې واقعا ملي سیاسیون دي دغه مجلسونه دي سیمه ایز کې یعنی ګاونډیانو مسؤلیتونه دي پکښې کې ګډ کړي تر څو چې متحده ایالات د یو پروګرام او تدبیر له مخه د افغانستان څخه ووځي بله لار نشته د سیمې په همکارۍ باندې د امریکا د وتلو دپاره باید د افغانستان ملت حکومت نه د حکومت خو دغه حکومت دی چې موږ هر څه ورته وایو حکومت خو ددی دی حکومت خو ددی دی د افغانستان ددی هم نه دی جناب زواک صاحب دا حکومت د دوی هم نه دی د دوی ملا هم ولاکه په وتړل شي موږ یې هم په ټوټې ټوټې کړو درست نو ملت باید دا کار وکړي بله ملت دغه امکان اوس شته دی زه داسې بله بله تقسیم دی تړلی دی داسې وګورئ په دغه وختو کښې یو نیم کسانو خورا لاتې وهلې چې موږ یو څوک یو کله چې په خپل منطقو کې ځان وازمایئ چې دوی هېڅ شی نه دي
تش توپکان یې په لاس کې دي، که دا توپکان هم ځینې واخیستل شول هغه د خپل لشکر یې راچپه کوي. داسې معلومیږي چې یا د خلک هم په دې پوهېدلی دي چې ګیرو کوونکي دا څوک چې دوی یې ګیرو کړي دي، دانې هم د هغو انډیوالان دي چې پر موږ یې دا ورځ راوړې ده. یعنی دا حکومت، ضعیف حکومت، هغه کسان چې 300 کورنیو ته رسېدل او استعمار سره نږدې اړیکې درلود اولس تا درکړې ده. بیا وړاندیز کوم چې ګاونډیان مجبوره سوي دي د امریکا د لاسه، ځکه چې په امریکا په افغانستان کې غواړي نورې لوبې وکړي چې د مخه د داعش موضوع منځته راغله، نو ګاونډیان مجبوره دي چې د ځان د ګټو د ساتلو دپاره زموږ سره او زموږ دپاره بهترینه فرصت دی. لکه دا څو وخت د مخه چې دا دوستانو څو ځایه مجلسونه دایر کړل، سره له دې چې دا مجلس به کټ مټ د تایید وړ نه وي، ولې بهترینه حرکت دی. خوشحال خان به په همدغه سې وضعیت کې و چې ویلو اطاعت د اولوالله مرزکه نه کړم، خلیفه د زمانې په زړه کافر ده. باور وکړه که دغسې حالات لا و، که دی وایي تر دې اوس بتر شعرونه ویل اوري، خدای دې څه ورسره وکړي. ډېره زیاته مننه، کور مو ودان، سلامت اوسئ. ګران لیدونکو تاسو نه هم مننه، تر اوسه پورې موږ سره وئ، راتلونکي بحث پورې خدای سپارو. الله مرسي.